نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له لا ولد له ولا والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم مسلمانان ورونو د اخترونو پورجو باندي د ملایانو مخصوص موضوعات لو اختر باندي ابراهیم علیہ السلام د زوی د اسماعیل علیہ السلام قربانین علاوه علماء قسم خوړلې دی چې بل خبره بنه کو دوړه اختر پورت باندې روجه تیروي وواړه جنتونه روجه دار له وسپاري او بس خبره خلاص شي زما ما سره نه جنتونه شته چې چاله یې ورکم او نه د دروغو او د رښتیاو بیانونه کولی شم البته زمونږ د اسلام لامن خلقو داغ داغ کړی ده زمنګا د اسلام
وجود خلقو زخمی کرے دے. منگ با کوشش کرو چی دا یو یو داغ صفا کو او پا یو یو زخم باندی پتے و لگو. لکه څنګه چې زمنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې الزامونه لګیدلی وی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې جادو کو یهودی او دای خراب کو خبره بته هری دی، لکه څنګه چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بی بی بلا وجه فیو تحمد کی خلقو نومینیٹ کڑا متعین اکڑا، لکا چرنگ چی دا سی نور دیر دردو نوی. یو درد دا ہم دے چی دا مسلمانانو قبلہ بیت اللہ شاغیتا کعبہ شریف ہوئی، دا اللہ تعالی آغا دا شروع زمانی نا قبلہ گرزا ولی دا تروس پوری قبلہ دا. یو لاک چلری زر انبیاء چی چمر تیر شوی دی، آغوی تا دا اللہ حکمو چی تاسو با دا دی کعبی احترام ساتے او دا زما کور دے، تاسو دا عبادتونو او دا توجہاتو طرف او رخ دا بکعبی. ان اول بیت وزع للناس للذی ببکت مبارکن. قرآن کریم صوف صفا الفاظ سروی شد کائنات طولن اول کور شد اللہ تعالی د انسانانو او د مخلوق د پارا جوڑ کرے دے حغا مکہ دا چه دیتا پخواب بکوی او د تورات صفا واضح آیاتو نوی چه داود علیہ السلام او سلیمان علیہ السلام سرد دی چه بیت المقدس سلیمان علیہ السلام جوڑ کرده دی خو هم حقتا حکم و چه منز با بیت اللہ رخ کوی. لہذا کعبہ دا مسلمانان و مرکز دا دیر غورا مرکز دے او دا دا مسلمانان و بلا شرکت غیری مرکز دے، اول نہ دے تر آخر پوری بدا مرکز وی. اگر چی مسلمانان اس مرکز نگڑی خلق و گروپو نجوڑ کری دی، دا چا مرکز دیوبند شریف دے، دا چا مرکز بریل شریف دے، دے چا مرکز پنج پیر شریف دے، دے چا مرکز منصورہ شریف دا، دے چا مرکز لاہور شریف دے، دے چا مرکز گمکول شریف دے، دے چا مرکز کربوغا شریف دے، دے چا مرکز گھولڑا شریف دے. یادوائی کہ دیشی چی دا صرف شریفون شریفون یادوائی ان دا یو گھنٹا تقریر پاکی ختم شی. زمان دا مسلمانان و مرکز صرف اور صرف کعبہ شریف دے، بیت اللہ شریف دے. نو دا دے متعلق چی سمر قسی وزاکڑی شوی دی چی پیغمبر علیہ السلام وی چی کلا اول نبی شو دبا پا بیت اللہ شریف کی دا سی منز کولو، دا خبری ذہن تا کزوے، دا اخترون منزونا د جمعو منزونا دے کی بیانونا دا خواست خلق رشخنی لگئی، رشخنی ما لگئی دا کار خبر واورے. عقیدہ و ایمان محفوظ کے واللہ چی دا عقیدہ و دا ایمان دا محفوظ اولو یو جمعاتم مسجدم نشتا پا مخدس مکہ باندے دا ندائی قرآن مسجد دے. اللہ دیو کی چی دا ندائی قرآن تر قیامت پوری جاری دی. زمنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے دا الزام لگا ولے رے او دا یہودو قبلے تے ترجیح ورکڑے دا. بیام وئی چھ منگ یہود نیو، بیام وئی چھ منگ دا یہودو ملگری نیو، بیام وئی چھ الحمدللہ خدا منگ مسلمان پیدا کریو،
او تاسو چې کله نه پیدا شوی دا بواوره چې بیت المقدس والا قبله ده ورېدلی به وي او د قران دا آیت ملایانو خوړلې ده ان اول بیت وزع للناس للذي ببكه مبارک دا یې خوړلې اول بیت او بیا ابراهیم علیہ السلام کڅو کوی چیر دا خو ابراهیم او اسماعیل جوړ کړی دا آدم په زمانه کې دا چرتا وا او په خوانو زمانو کې دا چرتا وا قران کریم واضح ویلی دی ولقد بوانا لابراهیم قواعد البیت دا سی الفاظ دی حفظان شتا نه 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 وَلَقَدْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَقَاعِدَ الْبَيْتِ دا غالباً چھے دا صورت حج دے اوکا دا کمز ہے آیت تے اللہ فرمائی چھے ابراہیم و اسماعیل چھے کل دا کور جوڑا ولو ما ورت بنیادونا و خودل چھے دا نوح علیہ السلام پا طوفان کی چھے دا بیت اللہ کم کور نڑے دلے وے اگا دیجے کی زارو بنیادونا دی بیا پا اگو بنیادونو باندی اذ یرفعو ابراہیم القواعد من البیت پم اکو دیوالونو باندی ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام دیوالونو اکرد ابراہیم علیہ السلام 2160 سال مخ کے ترشے دی عیسیٰ علیہ السلام دیو قول مطابق 2160 سال دے عیسیٰ علیہ السلام نمخ کی تیر دے اور سلیمان علیہ السلام 900 سال مخ کی تیر دے مزور چوک دے ابراہیم علیہ السلام بل قول کے 5000 سال مخ کی تیر دے ابراہیم علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام 970 سال مخ کی تیر دے دے عیسیٰ علیہ السلام نا نو پہر اعتبار ابراہیم علیہ السلام مخکې دے او تاسو ته پتہ ده چې زمونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملت د چاو ملت ابراہیم حنیفا الله تعالی ورته امر کړی دی او رسول الله دا ودا دا چې د ابراہیم علیہ السلام په دین باندې زما نو د ابراہیم علیہ السلام قبله به منی کنه به منی خلق وای زمنگ روایتن کتابن لکلی وی وی چی محمد رسول اللہ تا چکل نبوت ملاوش نو دے بیت اللہ کی دا سے ادرے دا چک بیت اللہ بیم جان لا مخی تک بیت المقدس بیم جان لا مخی تک سعودی تا چلار شے چی چوکتے لی وی آگوی لپتہ لگ دا سعودی چی کما نقشہ دا مشرق مغرب شمال جنوب جنوب طرف تا بیت اللہ دے شمال طرف تا بیت المقدس دے نو دوی وی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با اخ طرف نراود رے دے بیت اللہ بیم جان تا مخامخ سیریس کی برابر کر بیت المقدس بیم برابر کر یعنی دا اللہ طرف نوی چی حکم خود بیت المقدس ہو خودلتے دنے کہ دنے کو کعبے سر ڈیر مینا وا چھ اللہ بیت المقدس مقرر کی اور رسول اللہ مینا بیت اللہ سر کئی دا تاست خخ کری علکہ ولی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دنی کنو او دخپل و خواہشات و اتباع کولا لعیاذ باللہ ہاں بیا زکا دی ملایانو نا دا سی دو منٹو دا پارا پختنا حکم چھے مولانا صاحب مکہ کی خو رسول اللہ منز سرگند نشو کولے پتہ دا تکا نا چرتا بھائی کولو کم کور کی کولو دار ارقم کی کولو نو مولانا صاحب کستان پختنا ہو کما چھے دار ارقم بیت اللہ نا مشرق طرف تا ہو کم مغرب طرف تا ہو کہ شمال طرف تا ہو کہ جنوب طرف تا ہو زکا چھ بیت اللہ او بیت المقدس دوارا چھ پنشانہ کی آغستل نو بیا خو پکار دادے چھ بیت اللہ نا جنوب طرف تا دار ارقم وے
نو بیا به دا کار کېده. خو بدقسمتي داسې ده چې ستا خبره جوړ ځکه نه خوري چې بیت الله نه مشرق طرف ته دار ارقم دی، اخ طرف ته کور دی دار ارقم، دا د بیت الله، دا د بیت المقدس. اخ کور نه به اوس دې ته چې مخ کوي نو دا دې ته به څنګه مخ کوي. مولانا صاحب ټول عمر په فلسفه سوچ نه دی کړی. زما استادانو فرمایلی دي بس په دې باندې روان دی. دا یوه خبره چې په مکه کې یې وایي داسې مونځ کولو چې بیت الله او بیت المقدس به دواړه مخې ته وو. ما درته وویل چې دا خو یې غلطه ووته، ځکه چې دار ارقم کې مونځ کولو هغه مشرق طرف ته. دویمه خبره واورئ، وایي چې دغه سیمونځ کولو نو په مکه کې پیغمبر علیه السلام څو کاله تیر کړي دي؟ دیارلس کاله. د نبوت ټول عمر څومره دی؟ دریش کاله. حساب لګوا. ښه، اوس هسې بالفرض د دوی خبره موږ ومنله، پیغمبر علیه الصلات وسلام دیارلس کاله په مکه کې مونځ داسې وکړ چې بیت الله او بیت المقدس دواړه مخامخ کړه. زه خیر دی موږ به ومنو کنی منلی کېږي، ځکه نه چې دار ارقم مشرق طرف ته. خو مثال دواړه په سیریز کې راغستل. نو بیت المونځ کوم ځای لکولو؟ بیت المقدس ته. نو بیت المقدس ته څو کاله مونځ؟ دیارلس کاله. وی چې بیا مدینې ته لاړو نو مدینه بدقسمتۍ سره د بیت الله شریف او د بیت المقدس په منځ کې ده. نو چې کله دی مدینې ته لاړه نو که دې خوا مخ کوي هغه ته عشا کېږي، که هغه ته مخ کوي دې ته عشا کېږي. وایي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مجبور شو بیت المقدس ته مخ کولو. شپاړس میاشتې وایي بیت المقدس ته مونځ وکړ. څومره؟ شپاړس میاشتې. دیارلس کاله ته شپاړس میاشتې څوارلس نیم کاله، ټول د تری سال زندگی. نو 60% نبوت کم طرف ته شه؟ بیت المقدس ته. مسلمان ستا حیثیت څه پاتې شه؟ ستا د بیت الله حیثیت زیات شه که د بیت المقدس حیثیت زیات شه؟ بیت المقدس حیثیت د نه زیات شه د مسلمانان. او قرآن او تورات او انجیل او زبور سالور وارو ندا حق فیصله دا چه قبلہ کمی ہو دے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک. اس پاتشوا دا خبرہ چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بیت المقدس تا منز ولی کول اڈر کم دے لے. اڈر بچوک کئی؟ اللہ بیت. دا چا آرڈر کړی و چې بیت المقدس ته به مونځ کوو؟ بدقسمتۍ سره چې ملایانو نه پوښتنه وکړي چې جی آرډر چرته نه راغلی و، نو هغوی وایي چې جی قرآن کې خو نشته، خو حدیثو کې به کېدی شي دا آرډر راغلی. حدیث د چا دی؟ رسول الله د ځان نه آرډر کولی شي؟ د ابراهیم علیه السلام او د الله تعالی قبله پرېښی. ها، نو دوی وایي چې قرآن کې خو نشته، کېدی شي حدیثو کې وي. نو ما ورپسې لغونې حدیث هم ولټول. دا یو څو عبارتونه صرف دې دپاره وایم چې زموږ مسلمانانو مولایانو ته پته ولګي. ګنې دا عاجزان خو بس دا خورونه زما مني او د هغوی مني، دا خو دغسې شی دی. نو کېدی شي چې مولایانو ته الله چاته هدایت وکړي. صدر الشریعہ 1346 عیسوی کے تیر دے داغا عبارت تے التوضیح والتلویح کی لکلے دے جلد 2 صفحہ نمبر 35 کی. اغاوی اعلم انہو علیہ السلام لما کانا بمکتا کانا یتوجہو الی الکعبت ولا یدر انہو کانا بالکتاب او بالسنہ. وی چی پیغمبر علیہ السلام و سلام چی کلا مکہ کیو نو بیت اللہ تا بخ کولو لکه څنګه چې بیت المقدس مخامخ راوستو. خو وایي چې زه په دې نه پوهېږم چې دا حکم قرآن کې راغلی دی که حدیث کې راغلی دی. بیا وایي
ثم لما قدم المدینہ تا توجہ الى بیت المقدس ستتا عشر شہر وی بیا چکل مدینہ تا لارو شپارس میاشتے بیا بلا شرکت غیر بیت المقدس تا مخک ولیس هذا بالکتاب بل بالسنت وی دا حکم پا قرآن کے نشتا خو بس دا حدیث کی را غلی دی خواہ ثم نسخ هذا بالکتاب وی دا حکم چه پیغمبر جاری کرده و بیا اللہ تعالی رست منسوخ کچه نا بس بیت المقدس تا امون نکای بیت اللہ تعالی دا دا توضیح و دا تلویح مصنف وی انی دا صدر شریعہ عبارت لیکی مخ کے امام تفتزانی ور باندے و خبر علی کلی دا التلویح دا دا تفتزانی تحریر دے 256 صفحہ کی اغلی کی سعد الدین تفتزانی دیوتوی ولا بسنت دا اگر دا بیت المقدس پا حدیث کیم نشتا ہے ورتوی چی مولانا سیب تخوائی چی پا قرآن کی خونشتا خو حدیث کی دے نو دیوتوی چی ولا بسنت پا حدیث کیم نشتا از لا دلیل علا کون توجہ الى بیت المقدس مقدس ثابتا بسنت سوا انہو غیر مطلوب فی القرآن وَهُوَ لَا يُجِبُ الْيَقِينَ وَيْ چِ قَتَدَا وَيْ چِ رِوَایَاتُ کی رَاغِلِ دِی نوَيْ چِ سِوَادَ دِینا چِ دَا قُرْآن نَا بَحَر خَبَرِ دِیو دو قُرْآن نَا بَحَر خَبَرِ بَانْدِی یقین نشی کے دے تو خُما تَوَيْ چِ تَ کافر یہ احادیثو باندی یقین نہ کوئے امام تفتزانی تَ بَسَوَائِ خوئے خبر شہر سور توائے اگوئی چی دا دا قرآن نا باہر خبر دا یقین پی نشتا کہ توجہ الالکابت قبل التوجہ الى بیت المقدس فإنہو لا یعلم کونہو ثابتا بالکتاب و بسنت معا انہو لا یطلع فی القرآن للقطع بأن آیت توجہ الى المسجد الحرام الا انزل بعد التوجہ الى بیت المقدس بالمدینہ وئی چی لکا چنگ چی دا ہجرت نہ مخ کے د بیت اللہ پا بارک نس نہ دے موجود دغسی انہیں کت دا تقسیم جوڑ کے نو بیا دا بیت المقدس دا پارا ہم اس دلیل نشتا مخ کے ابو الاعلی محمد مصفی مصری اغوی وللہ المشرق والمغرب خاصت بالصلاة فی السفر فی حالت ما جہلت القبلت وما قوله فلن ولینک قبلتن ترزاها ففی احوال المعتاد دی نو آگا پا دی باندیم تی شچ الاولی دا چستا دا کم نس چتا دا قبلی دا پارا پیش کوی دا یو دا عام دا پارا دے بل دا خاص دا پارا دے اوز برا شو قرآن تا دا خو ما صرف دا عبارت دی دا پارا ہوئی چی ملیانی لگو گوری او سرا شو قرآن ندا پختنکو دوی وی سیقول الصفحاء من الناس ما واللہم عن قبلتیهم اللتی کانو علیہا قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم دا زمن د دین اولین کتابونه او لیکل دا مجوسو آتش پرستو د یهودو او د نصاراو په لوی تایید او د هغوی په مال او په پیسو اوسم د هغوی په مال او په پیسو زمن سرونه کټیږي کنه کټیږي دکه سے مخ کے ہم دکه سے اگوی کری اوز دا دے ترجمہ زمان ملائیان دا کئی سیقول صفحاؤ زردے چی ویباب وکوف خلق من الناس دا خلقنا ما واللہم عن قبلتیہم اللتی کانو علیہا سشیوار والدوی دا حقی قبلینا چی مخ کے والا منز کولو مخ کی منز کم زیتا کولو بیت المقدس تے کولو یرا بیت المقدس نے دی چاوارا وال چو سے بیا بیت اللہ شریف کا علاکہ بیت المقدس تے منس کڑے کلے دے چھتا دا دی غلط معنی کئے اول خوی ثابت کا کنا بیاوئی مخ کے وئی وما جعلنا القبلت اللتی کنت علیہا او ندا گرزولی اللہ آغا قبلہ چھتم مخ کے وی پاگے باندے کنتا علیہا چھتم مخ کے وی پاگے باندے
illa linalama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala akibaihi magar de da para che alla uguri che chok tapase audi u chok tapase ta chok mani che awal baytulatao baytul muqaddas ta muzakkar kade che mung uguru che kasitaba ne khalq itemad kai ke na kai kun ta alaiha che tawwi kun ta alaiha da tarjuma zehn ke ke na padi bi azar us to takkao bi awi qad nara taqallub wajhika fis samaa'i وی منگ وینو ستا مخ اڑول را اڑول آسمان طرف تا فلن ولی انکا قبلتن ترزاها نو منگ بڑیر زر تا مخ واڑو هغی قبلی تا چه تی خوخوی یعنی تا بار بار برا گوری بیت اللہ تا خو منگ در تویلی وی چی منز کوا خوستا کعبا دیر خوخوا دا بار بار برا گوری چی کل با حکم یعنی ما چی کما قبلہ مقرر کردی دا غستا خوخوا او توی چی کل با دازما دا نیکو والا قبلہ بیا آرڈر کی نو اسے تے ایمان ہوئے چھ اللہ تعالی بیت المقدس مقرر کی زمن پیغمبر با پریشان اظہار ہو لہذا فول وجہ کا شطر المسجد الحرام وہ سی صحیح ترجمہ ہوا ہے کلچی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ میں نبی کر نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام صفا قبلہ د بنی د ابراہیم علیہ السلام او د آدم علیہ السلام د شعیب علیہ السلام د داؤد علیہ السلام د سلیمان علیہ السلام د یو لاک سلری زرا انبیاء قبلے ته مخ ک الکدا ټکون ولا یو سات پر وته چې د زنه مکه خدایم کور آباد کا نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام تینگ بیت اللہ قبلہ ونی وزکہ چھے ان اول بیت وزع للناس الذی ببکہ مبارک قرآن ویلی دی تورات ویلی نہ زبور لو لہذا پیغمبر علیہ الصلات والسلام اخبل قبلہ تینگ ونی وا نو چھے کلا پیغمبر علیہ الصلات والسلام مدینے تلاڑ او ہم اخبل قبلہ تیمونس کول تاسو ته یو بل نقطه وخایم مدینه منوره ته چې رسول الله ته په لار کې یو جماعت جوړ کړی دی د هغه نوم دی مسجد قبا دا بلا شی حجیان بناستی دوی نه بیا پوښتنه وکړې مسجد قبا محراب او قبله بیت الله طرف ته جوړه کچرې ته وایي چې مدینې ته تلو اډر بدل شه نو مسجد قبا مخ دی طرف تا ولی دی دی طرف تا ولی نه دی شمال طرف ته مخ نه دی بیا چې پیغمبر علیہ الصلات والسلام مدینه ته تللی دی ابو ایوب انصاری کور کې دی راو او هغه ځای کې بنیاد یې ایښی دی د مسجد نبوی خو مدینه کې جوړ دی که نه حاجیانو نه پوښتنه وکړه د هغې د قبلې رخ کم طرف ته دی بیت الله طرف ته دی نو چې دا غیر خو هم بیت الله طرف ته دی د قبا خو هم بیت الله طرف ته دی بیا د پیغمبر علیه الصلات والسلام دا مونځ کوم ځای کې کړی دی دا شپاړس میاشتې چې مسجد قبلتین کې دوه محراب دي نو دا قبا کې ولې نه دي بلکې قبا کې خو په کار دی چې کیږي بیت المقدس طرف ته مسجد نبوی کی کیوے بیت المقدس طرف تا رستے کا بیت اللہ طرف تا جڑا ولی دا دوارا پا کیا ہوئی کی ولی نشتا او مولانا سے تاریخ و لٹاوا چی دا مسجد قبلتین کم جوڑ دے زما دا معلومات مطابق دا بنو امیہ جوڑ کرے رست و حکمرانانو جوڑ کرے مولانا صاحب نے کسی دا پختنو کم چی لگ دا رتا او خواہ چی دا دا مسجد قبلتین نمخ کی چنو مودنی جمعان دا جماعت خوب وخت کې نه وجود وکنه علاکه دو قبلی پکې ځکه دي چې اول پکې بیت المقدس ته مونځ کېدو بیا وایي د مسپخین مانځه کې اډر راغی چې بیت الله طرف ته واوړه نو خدا خو پخوانی اوس جماعت شه کنه د دې د قبلتین نه مخکې څه نوم دی چې هغه یوه قبله وه هغه وخت کې د دې جماعت څه نوم دی که تا د دې وجود وښوده که نه تا وګټله او موندی انشاءالله پیدا به نه دا د بنو سلمہ پا محلہ کے دے دا جماعت پخوانے نومی ولی نشتا
زکه چې په خوانه دا جمعه د سره ونه نه د دوو قبلو لوبه چرته تیره ده دا سوچه درو خلکو تړلی دي د یهودو د قبلې د یهودو د بیت المقدس د اوچتولو دپاره ده قصه منګړته شوې ده او زمنګ بیت الله ښکته کولو دپاره یې دغه شی تړلی دی اوس راشه آیت ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کله بیت الله کې و هم بیت الله ته مونځ کولو مدینې منورې ته چې لاړو نو هلته خو یهودو نسوارا وو مکې کې څوک وو مشرکین مکه وو مدینې کې یهودو نسوارا وو هغوی له چې ورغلل هغوی دا اعتراض وکړ چې مړه دا که زمونږ په دین باندې وی چې دی وایي چې زما د ابراهیم علیه السلام دین دی زه چې کوم د پخواني دین باندې را روان یم نو که دا د الله طرف ته راغلی وی په موږ باندې کوم څیزونه حرام وو هغه څنګه د حلال کړل دا به په درس کې دا اعتراض ویلی و که نه مو ویلی که تاسو اورېدلی درسونو کې خو چې څوک کینی نو د هغې جواب موږ کړی وو چې الله تعالی ورته وفرمایل چې دا تاسو منګړت په ځان حرام کړي وو دا حرام وو نه د پیغمبر په شریعت کې ځکه حلال دي چې دا په حقیقت کې وو حلال یا تاسو باندې بطورې سزا ځنه جرمونه ایښي شوي وو نو دویم اعتراض یې دا وکړ چې الله تعالی چې کله دوی مدینې ته لاړل نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې زه صحیح دین باندې یم او زما د نیکونو او زما د مشرانو د ټولو انبیاو قبله ده ابراهیم علیه السلام قبله هم دغه بیت الله ده او د ټولو انبیاو قبله بیت الله شریف ده نو یهود سوال وکړ چې خاکه داسې وي نو بیا د زمن قبله چا بدله کړې ده چې د موږ لیږیو بیت المقدس ته مونځ کوو اوس سیقول السفهاء من الناس زرد چې وایي به بیوقفان خلق ما واللهم عن قبلتهم دا یاد وساته د ضمایر نه وي هم هوا هو دا ضمیر خپل مرجع غواړي او دا به مخکې په قرآن کې تیر وي که تیر نه وي ضمیر لکه څنګه پښتو کې تاول د سړي نامه والې چې پلانکی بابا ما ته وایي چې د دومره روپۍ مو دي در باندې نو اول د بابا نوم والې بیا وروسته هغه داسې وایي هغه داسې وایي هغه بیا شل ځله هغه هغه ویلی شي خو مخکې به سړی یو ځل به ذکر کوي که نه بیا هغه اشاره چا ته کوي اورېدونکی به درته وایي چې دا څوک هغه هغه یادوي ته به ورته چې مړه خو پلانکی خان یادوم ته نو موږ ورته وایو چې ما واللهم عن قبلتهم ته وایي چې ما واللهم څه شي واړول دا مسلمانان د هغې قبلې نه چې دوی وو په هغې باندې یعنی ملایان وایي چې دوی بیت المقدس ته مونځ کولو نو چې کله بیت الله ته یې مونځ شروع کړو نو وایي چې بیوقفان به اوس وایي چې دوی څه شي واړول د دوی نه مراد څوک دي مسلمانان چې د مسلمانان څه شي واړول چې اوس بیت المقدس ته مونځ نه کوي بیت الله ته یې کوي هلکه پوه شوې نو موږ ورته وایو چې مخکې د مسلمانانو ذکر وښایه کوم ځای کې مسلمین راغلی یره نه جی بیا دې ځای کې مینځ کې که نه بس مراد دي که نه پکې پکې نه نه جی صفایې راته وښایه چې ذکر یې شوی وي قانون د ضمیر دا دی چې اول به یې ذکر شوی موږ وایو چې دا صفهاء من الناس ما واللهم عن قبلتهم دا ضمیر دغه صفحاء ته راجع دی او صفحاء موجود دی دغه صفحاء او دې نه مخکې هم قرآن دا صفحاء ذکر کړي قرآن کریم د دې نه مخکې چې یو صفحاء مخکې راشي یو صفحاء مخکې هغه وایي ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من صفح نفسه څوک به د ابراهيم عليه السلام د ملت نه مخ اړوي مگر هغه به اړوي چې بیوقوف نو لہذا اشاره وکړه چې یهود او نصارا بیوقوف دي چې دوی د خپل مشرانو پیغمبرانو قبله پرېښی ده او نوې قبله ایجاد کا بیت المقدس هغوی وایي چې ښه نو بیا د بیت المقدس ته موږ چا واړو
دا دا غوی سوال دے سیقول السفاہ والسفاہ نا چوک مراد دی یہود نسوارا سیقول السفاہ زرد چوئی با داب وقفان چی دا اللہ پاک ورتا من یرغب و ملت ابراہیم الا من صفح نفسا 130 نمبر آیت کے اللہ ورتا ذکر کرے وینو نو داب وقفان بوئی ما واللہم نو بیا دوی چا واڑا والی نی زمنگ دا پلارونو نکونو چو بیت المقدس تا منس کولو سوک وئی یہود نسوارا وئی چی زمنگ دا پلارونو نکونو چو بیت المقدس تا منس کولو چی توئی چی قبلہ اول نا بیت اللہ دے نو بیا زمنگ دا پلارونو نکونو چا واڑا وال اللتی حق قبلینا کانو علی آچ پاغیبان دیو یعنی تاسو آئے چی مخ کنستاسو پلارونو نکونو بیت اللہ تا منس کولو نو بیا دا بیت اللہ نا زمن نکونه چا واڑا ول پا خبر پوئی شو اللہ ورطا فرمائی قل اللہ المشرق والمغرب اسخو مشرق و مغرب طول اللہ لردی دا اللہ پاک جہتونو تا ضرورت نشتا خو یهدی من یشاو الہ صراط مستقیم چی چوک محنت کوی خواری کوی اگا اللہ نے غلاری تصیدہ کئی نو تاسو اول نا یہ گمراہان و پراوان پا گمراہے باندے نو زکتا سو گمراہ شوے او پخپل طرف مدا قبلہ بدل کردی دا تاسو تا چا اڈر دا بیت المقدس ندے در کردے وکذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونو شہداء علی الناس وی تاسو ما وسط عمدہ بہترین امت گرزولے پیغمبر امت توئی پا خلق باندے با گواہان وے تولی دنیا کے بگواہی کہے چا ولنا دا قبلاوا زمن کو وقتیم دا قبلاوا دنور انبیاءو ہم دا قبلاوا ویکون الرسول علیکم شہیدہ او پیغمبر با پتا سبان دے گواہی وما جعلنا القبلت اللتی کنت علیہا اس دے زیتا راشا ملایان وی او منگ ندا گرزا ولی آگا قبلا چھ تور باندے وی کنت علیہا کانا فیلی مازی سے غدا نو دوی وی چھ دا دے با معنا کوی چھ تور باندے وی دا تچے پا کمی قبلے باندے وی دے دا منگ دے دا پارا گرزولے والے نالما منیت تبیع الرسول آمی منین قلبو آلا قبائی ہے چھ چوک دا پیغمبر خبر منی او چوک تینا انکار کئی منگور تا دا کون تا پا معنا کی خبر کو منگور تا وی چھ مولئی سے دا کون تا چکم دے دا لگواورا دے کون تا پا بارا کی کانو علیہا چھ بقرہ کی را گلے دے کون تا علیہا بقرہ کی را گلے دے ابو مسلم 934 عیسوی کی تیر دے اگا تفسیری کبیر کی دا دن نکل شوی دی اگا وی چھ کچھرے روایات نوے لم تدل الآیت علی قبلۃ من قبل وی چا به هم دا معنی نه وکړي چې یاره تاسو مخکې چې په کومه قبله باندې وې دا ترجمه وی د روایاتو په زور کړي دا او بیا موږ تاسو نه یو تپوس کو قرآن کریم کې الله پاک وی کنتم خیر امت اخرجت للناس ترجمه څنګه کوي کنتم خیر امت اخرجت للناس یہ تاسو غورا اومد کدا معنی دا چھے وی تاسو غورا اومد مخ کی غورا وی خوصن ہے غورا دا معنی دا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین ندے محمد الرسول اللہ دنارے نصر اپلار ندے کدا معنی دا چھے نو رسول اللہ دنارے نو اپلار مخ کی نو وصدے دا سکی گی علاکہ دا شویلی شی ہم دارنگی اللہ تعالیٰ فرمائی کان اللہ عزیزا حکیما کان اللہ عزیزا حکیما چا معنی کہے دے اللہ عزیز و زرور و حکیم کدا معنی بے کہو وہ اللہ زرور و حکیم دا سے بوائی مخی وہ سنے بے کان اللہ دم عزیز سے قدر ترجمہ پہال سرک ہے ام دارنگی سورة النساء کی 11 نمبر آیت کی امدقہ کان اللہ عزیزا حکیما 13 نمبر آیت کی امکان اللہ عزیزا حکیما 56 نمبر آیت کی امکان اللہ عزیزا حکیما
سورہ فتح کے ہم 19 نمبر کے عزیزن حکیمہ دیکھیں محیط المحیط کے علامہ بستانی لکھ لی 798 صفحہ کی آغا وئی بمعنی الازل والابد وکان اللہ علیما حکیما بمعنی الدوام والاستمرار وکان اللہ غفور الرحیما آغا وئی چھ دلتا دکان معنی دا چھ ہمیشہ دے لم یزل ہمیشہ دے نو لہذا معنی داشوا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي وَنَدَغَر زَوَلِ مَنْغَا هَغَا قِبْلَة الَّتِي هَغَا قِبْلَة كُنْتَ عَلَيْهَا چِتَيِّ پَغَي بَاندِ اول نئی تر وہ سب پوری دقائی کی قبلی تا منس کئی کما قبلہ بیت اللہ لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ دا دید پارا چھمانگو گورو چھ چوک ستا اتباع کئی کپلار نکا پسی زی چی ارز منگ پلارانو نکون یہود و نسواراو خو بیت المقدس منلو منگ بے منو نا تا چوک صحیح پیغمبر منی چھ تا پسی زی ہم دس کو بیت اللہ تراو نی علاقہ پا خبر پوئے گے او سراشا دریا مایتا دریا یتنو کی دوی گڑ وڈیشن کرے خد نرا تقلب وجہ کا فی السمائے فلنولینکا قبلتن ترزاہا دی ترجمہ کئی منگ وینو مخ اڑاول را اڑاول ستا آسمان طرف تا پس مخ پکے گا ڈیر زربتا منگ مخوار ہوا گی قبلے تا چکم تا خوخ دا ما چی دا تکم مقرر را گا دے ندا خوخ ستا بیت اللہ ڈیر خوخ دے ڈیر زرب دے ورور منگ ورطوی چی مولانا سیف دا معنی دیم غلط کردی دا قد نرا تقلب وجهک فی السماء الی السماء کہ الی السماء دے ودا مانوا منگ وینو مخاڑ ول را ڈول ستا آسمان طرف تا الی السماء کرے کو الی السماء فی السماء دے معنی دا قد نرا تقلب وجهک فی السماء منگا آسمان کی ستا پریشانی وینو چت پریشان ہے کچھ پریشان ہے پا قبلی پریشان ہے چیدہ بیت المقدس ولی قبلہ دا بیت المقدس خدا نا قبلہ بیت اللہ قبلہ دا بیا ولی پریشان ہے جکا پریشان ہے چیستا قبلہ ستا مرکز مشرکانو تاننے والے دے او تیدہ غزین رئیستہ مدینی تراغلے نو چیدہ چا مرکز دا چا پا قبضہ کیوی ابا پریشان نہیں لہٰذا قد نرا تقلب وجهک فی السماء تحقیق سرا منگوینو آسمان کے ستا پریشانی چھ تڑیر پریشانی چھ مانے دا مرکز ہونی ولو دا خود اسلام مرکز دے دیکھے با مشرکان دی دیکھی بتان ادرولی دی دیکھے دا غیر اللہ حکم نہ کی گی اسا منگ مرکز منگ دمرا کمزوری شو چھ منگ نے مرکز دی ولے دے فلن ولینکا دیر ضرب دے متولی کو د قبلے حاکم با دیکو خپکے گا ما بیا بے اونی سے فلن ولینکا واللہ یولی تولیتن دا یاد ساتا دا دے پا بارکی منجد لکلی دی دا واللہ سی غچ کما دا دا دے متعلق منجد لکلی دی واللہ فلانن والی مقرر کرنا او زمنگ ستاسو دو لغاتو کتاب دے چھ دا ملیانی دو قرآن پشان منی آگے لکلی دی امام راغب اذا عدا بنفسه اقتضا مان الولایت وی کلا ہم چھ دا واللہ لفظ متعدشی پخبلا پسیلکی عنو الہ نوی نوی دینبا مرادوی ولایت حاکم بننا متولی بننا او وحصولو فی اقرب المواضع معنی بیداوی چڑیر ضرب دے حاکم کما داستا کتاب لکلی دی مولانا سب صرف جکے نگوری چھ بس چایو زلیوی لی شورو کنو اسوے لینشی منکری حدیث دامین ایرے گی چ
چې دا څومره امت په غلطه لار تللی دی. مسلمانانو یوه خبره یاد وساتئ، دا خلک وایي چې ولې نور ملایان نه پوهېدل چې مفتی صاحب پوهېږي، وایي خلک که نه وایي. ای دې خبرې جواب نن زده کې، ټوله دنیا پوهېدا دک ټکی نه یېریدو چېرته څوک منکرې حدیث وایي بیا برپسې مونځ نه کوي. صرف دې ټکی دا خلک خوړلي او اوس هم تې دکې نه یېریږي. نور څه خبره نه، نور ښه صفا پوه دي چې په دا کم چیز باندې موږ روان یو، ګپ باندې روان یو چې دا څه کوو دا ټیک ته ډېر خو به نه پوهي، خو لکه څه کسانه اکثر خو نه پوهېږي، زیات خلک خو ناپوهوي. خو چې دا ټول په یک یو تدبیر روان دي، دا صرف دې ټکی نه یریږي چې څوک راته منکرې حدیث ونه وایي. مفتی صاحب چې دې ټولو نه قابل نه وې، صرف یریږي نه، بس صرف دومره خبره نه چې څوک منکرې حدیث درته وایي، د ټکه ورته وایه چې ته منکرې قرآن یې، ودې کې د سره کړه په خبره پوهېږي. لہذا الله تعالی چې دي ځای کې دا صغره اوستېدا، نو دې وایي امام راغب وایي چې دې معنی دا ولایت، نو لہذا معنی دا شوه قد نرا تقلب وجهک فی السماء، موږ وینو ستا پریشانی په آسمان کې. الله چرته دی برا، هغه وایي هلته موږ ستا پریشانی وینو. فلنولینک، ډیر ضرب دے حاکم کو، متولی بدی کو، قابض بدی کو، قبلتن دا حق مرکز او دا حق قبلے ترزا بیا بت خوشحالوی. دیر ضربہ انشاءاللہ بے مکہ بیا اونی سے چو کالو کی اونی وا اتم کال باندی اونی وا. دا آیتونا پا مسجد نبوی کی پا دویم کال باندی نازل ہو، نو چھ دو کال دا تو نلرے کے چو کال شو شپگو کالو کی اونی وا. دا قبلتن ترزا ہے زکا و تاوی چھ دیر ضربہ، لہذا اس بچ سکوی فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، توجہ واڑوا مسجد حرام تا. دا مطلب نہیں چھ مخ مسجد حرام تا واڑوا، مخ کے دے مخ چکم دے بیت المقدس تا وہ سے دے خوا واڑوا، نا نا نا. فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، تولا توجہ دے واڑوا مسجد حرام تا. پا دے خبر غور شروع کا چھ دے باندے با حملہ کھو، دے دا پارا ملگری تیار کا، دے دا پارا گارڈ تیار کا، دے دا پارا نفسیتی طور باندے جان جوڑ کا، دے دا پارا ترغیب و چلاوا. لکتا تا چوک ہوئی چا لکا دا پلانیز مکہ منگ نا خلکو نیولے دا، وہ سپوری منگ کمزوری ہو، دا با نسو خوا نن نا پس چکم دے ہم دے طرف تا خپل مخواڑا وا توجو واڑا وا، دا بچو توجو دیم دے طرف تا واڑا وا. وئی سڑے کنا وئی فولی وجهک شطر المسجد الحرام وحیث ما کنتم فولو وجوهکم شطره. کم کم زی کشی ہے طول توجہ پا مسجد حرام باندی مرکوزہ کے غور شروع کے چھ پچھ طریقے بداونی سو، کم ٹیم با حملہ موضوع نوی، کم وقت کی با حملہ دشپے بخوی کا دورز بخوی، دی طرف نہ بخوی کا دی، طول توجہ دی طرف توارا ہے. اس مخ کے ذات مخ کی یو آیت تے غزت آستا ہوا ہے، دی قبلے متعلق آیت تے اللہ تعالیٰ فرمائی وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ. طول توجهات خپلو مقتدیانو شاگردانو صحابو ته دی اموا دی طرف ته واړوي. دا آیت نمبر دے 150 دی کی وی اِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ، سوا دا آگو کسانو نا چی چوب پا دوی کی ظالمان دی، نور چی چمر تامنی دا آگوی توجو پام دے واروا. تکے دے فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي، کم چی ظالمان دی آگوی نا میارے گے مانا ویارے گے. نخبلی قبلی تا منزک گولو کسی رشتا زکا اللہ وی فلا تخشون هم وخشونی ما نو یریگی اگوی نو یریگی دینا مراد چی شو نیولتی مرادو زکا ورتی چا اگو نو یریگی حملی که مزرد کی رامی شی شی دا بچنگ بیشی کتش دمان زکا ولوی بیا بیداتا که نکا ولی چی ما نو یریگی اگوی نو پا منزکی چک بلد یریگی سا تا پا خپل کور کی منز کوی و دی طرف تا دی متواجی پا دی بچانا سا ہو یریگی
خدا خو ورزی نسی زکوی چغوی نما یاری گے ولی اتم نعمتی علیکم ولعلکم تعتدون یاری گے ما ڈٹ کر مقابلہ او کے جس پتا سبان دی نعمت خپل پورا کما دا ما مختصرن تاسو ته د دې شی ډیټیل بیان کړ چې دې آیتونو ترجمه یې غلطه کړې ده د یهودو قبلې ته و سپورې خلکو یې چې قبله اول کچا په قران کې دا حکم ثابت کړ چې الله تعالی یو ځل ویلې دی یا اشاره قدرې کړې ده چې بیت المقدس ته مونږ کوه زه بولای نه مور کتورات کې چاو خدا که انجیل کی چاو خدا که زبور کی چاو خدا که پا کتاب الخروج کی چاو کتا که پا کتاب الاعمال کی چاو خدلا که پا اناجیل اربعاو کی چاو خدلا او که پا سموئیل کی چاو خدلا چه چمر اسمانی کتابونا پا دی دنیا کی خواردی یو که دیو خیی چه یو پیغمبر بیت المقدس تموز کرے دا بنی اسرائیلو د خپل زد د وجنا بنی اسماعیل سره لګی دنا اسحاق علی السلام په اولاد کې هغه نبی جوړ شو دوی د هغه بیت المقدس ته مون بنی اسرائیل د زد او د قومي تعصب د وجنا شروع کړو قبله اولم بیت الله قبله اخیریم بیت الله ایوا ورځ بیت المقدس ته مون یو لاک څلری زرام بیاو کی هیڅ چا نه ده کړی دا صرف پر روایاتو کې دروغ تړلی شوی دی هم پر رسول الله تړلی شوی دی هم پر قرآن کریم تړلی شوی دی او دې کې د عبدالله ابن عباس نه روایت دی او عبدالله ابن عباس د ټولو نه کشر صحابي دی چې هغه به خدای خبر په هغه وخت کې څومره عمر به و په دې خبره باندې پوه شوی مسلمانانو عقلونو ته مو پرېوته دا بیت المقدس تا اول قبله ویل دا د یهودو عقیده ده دا زمنګ نه اول قبله ده نه مؤخری قبله ده د مسلمانانو بلکې د تمام انبیاءو قبله بیت الله شریف ده څه شی ده او بیت المقدس محترم ځای ده جمعه ده سلیمان علیه السلام جوړ کړی ده احترام نه نه وباسو خو قبله نه اول ګرځېدلې ده نه اخر ګرځېدلې ده هلکه پوه شئ په دې خبره لغونی مسائلو باندې غور کرے دا خو ما ډېر زر زر بیان کړم ما وی چې ټایم کم دی ګنټه دا سنه چې پکې بیان نشي بلکې ډېر تحقیقات مې پکې پرې خول زما غرض دا دی چې زما په جمعات کې نه چندې غختلې کیږي زما په جمعات کې نه د میټایانو فضیلتونه دي نه پکې د روجو فضیلتونه دي دا نن زمانی کې چې کومه روجه ده د دې فضیلت نه زیات موږ یریږو چې ونه نیولې شي زکه چې په روژه کې موږ نه د غریب خیال ساتو نه د یتیم خیال ساتو نه د خپل ورورو د عزیز خیال ساتو نه د ګاونډي خیال ساتو او قانون دا دی چې کله د مسلمان خیال نه ساتي ستا عبادتونه الله ټولو نه لوی عبادت مسلمان سره امداد هغه سره ښه اخلاق هغه سره مرسته کول نن به څومره ماشومان وي چې زموږ ستاسو ماشومانو به جامې اغوستې وي د هغوی به نن به څومره مشران په دې ناستو کسانو کې ما ډېر کسان ولیدل چې راغلل زموږ د کلي چې د هغوی به نه وي جامې نه وي زموږ ستاسو نه وي جامې څومره ماشومان به وي چې زموږ د ماشومانو نه به هغه پټېږي را پټېږي او موږ څه وایو دا د برکتونو میاشت ده د برکتونو میاشت به د مسلمان دپاره وي د مؤمن دپاره به وي زموږ دپاره موږ نه مسلمانان یو په حقه نه مؤمنان یو په حقا موږ پته نشته چې څه شی یو به د ملایانو بندګان یو هر سړی به پیسې جیب کې راوړي او ملا له به چې کوم دی په جیب ورسوخی په ملایانو نه سرسایي کیږي نه په دوی زکاتونه کیږي د دوی مدرسې نه جوړیږي او نه جوړې شي نه د دوی په مدرسو کې دین خودلی کیږي د دوی په مدرسو کې دا خودلی شي چې دغه پسې مونځ نه کیږي دا بریلی دی دا مشرک دی دغه سره ستړي مشي مه کوئ د سره لاس میلاو نه کوي چه و تره و نباسه پا ایمان و آیا ستاسو چه کم بچی مدرسو تا ندی تلی اگر چه سر لاس ملاوی ار چه سر تعلق ساتی که نی ساتی کم مدزوی دی چه مدرسی لزی که اگر هر مولا سر لاس ملاو که سڑی بزوی نی زما خپل عزیزان پا دی کلی پا دی قوم که چه دا چا ما تزمک را کرده دا دغزه دیر لویا خیگره کرده دا
د دوی ورور ده د هغه زوې دلته یو مولا لورزی راځي ما تر اوسه پورې هغه نه لیدلې چې دا شکل څنګه ده نه په خېک راغله نه بد کې نه چرته لاس را کړې ولی دا ورته غوي دغه شیخ یې چې دا کافر دی واغه کافر نه چې کوم مدرسو نه نفرتونه خوريږي غوي ته پیسو ورکول ګنا ده عقلونه خو مکار کوي کنه نو لګو نه قران کریم ته توجه وکې قران کریم با وای درسونه به وای نت باندې به اور وعده وکې چې هر وخت به قران کریم نت کی اور لسونه پورته کله کا وعده وکې وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین د کم برکات چې مونږ کو دا برکات هم نفل دي چې په دې خبره پوي وي چې شي دا نفل دا صرف د دې د پاره الله تعالی په مونږ تاسو باندې دا اجتماعیت رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې د پاره دا جوړ کړی دی چې مسلمان دی او بل غم درد نه خبر چې پتا ولګي چې څوک نه هر دی څوک په خیرنو جامو کې راغلی دی څوک مانځه کې شتا څوک پریشان دی د چا رنگ تغییر دی چې مونږ دا غنه پښتنه او کوچې لکه خیر دی وای ګورو چې دا جامې ولې نشتا بیا ته تاسو کوچستاني وي د بچو به ویم نه نو چې بیا ور سره یو طرف ته شو او په جیب کې مو چې څومره روپې وي چې ور سره نیمه دا د دې د پاره مقرر دي دا د دې د پاره نه دي چې دا سي را شاو دا سي هوته وو کو بل ته وای ونه بوت کې نه بل نه بوت کې نه دا نفل منځ ده منګه چې نیت تړو څه بو وي دوارا کاتا دا وړه اختر منځ کوم سره د ټولو تکبیرونو بس زړه کې بوای چې کې بوای زړه کې بوای نو چې اول منګ ودریږو سبحانك اللهم سنا بوای سنا نه پس به درې ځله تکبیر کیږي هر تکبیر سره به غوږونو ته لاس پورته کوو بیا به کولاو پرېږدو دریم تکبیر نه پس به لاسونه وتړو بیا به امام اعوذ بالله بسم الله سورت وایي بیا به ښکته کیږي رکوع او سجده به کوي بیا چې را پاڅي امام به سورت وایي د سورت په آخر کې به بیا درې تکبیرونه کوي هر سړی به غوږونو ته لاس پورته کوي بیا به ښکته کوي دریم تکبیر نه پس څلورم تکبیر کې به رکوع ته ټیټي د ګاونډي خیال وساته د غریبانانو خیال وساته او زمنګ د کلی والا چې کم خلک دي محله والا چې کم خلک پويږي زمنګ تاسو سابقه امام منطقي مولوی شه چې کله به مونږه د اختر مونځ کولو هغه بدلته ناستو یو دوه کاله کیږي چې هغه وفات شوی دی مونږ به د اختر په ورځ خلکو ته وی چې سرسایا او فدیا ټول دې منطقي مولوی صاحب له ورکه اوس هغه نشته اوس د هغه ښځه پاتې ده یتیم چاته وایي چې تنها پاتې شي ښځه یې ده لوڼه یې دي غریبانان دي نو په کار دا دی چې یو کس منتخب شي محمد صاحب کاکا چې منتخب شي به در محمد صاحب کاکا خو پېژنئ که محمد صاحب کاکا وي یا څوک منتخب شي زمونږ د کلي والا هغوی ته دا سرسایه ورکه چې دا ټوله د منطقي مولوی صاحب کور والا له ورکي خوښه مو ده انشاءالله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين یا الله د حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا پروردگار عالم اعظم طول گناہونه معاف کا یا الله چې سوکرا غلی دی قدمونه نه کې تلو کې واچوا پروردگار عالم چې چا لاس پر تکړه دی او څه حاجت یې سړکی نیولې دی یا الله حاجات شرعیه یې پورا کا یا الله چې څومره یتیمانان دي غریبانان دي فقیران دي د ټولو کار د حلال روان کا یا الله مسلمانانو چې د یو بل نه مخ اړولې دی یهود و نصوارا آغا نا پیسی را لگی و غریبانانو سر مددون کئی دا طول و خلق و زدون حقوی طرف تا وراؤڑی مسلمانانو نا زدون تور دی یا اللہ منگ تا یو بل سر امداد کول و توفیق راکا یا اللہ منگ تا دا یو بل سر دا خگڑ و کول و توفیق راکا یا اللہ منگ سعی عبادت گزار و سعی ممنان و گردوا یا اللہ زمنگ کتابونو کی چکم دا اغیار و خبری دی پروردگار عالمہ زمنګ تدا توفیق راکه چې دا خبرې منګه وغورځو
یا اللہ دا ندا قرآن مسجد او دا دے آواز ٹولی دنیا باندے خور کا یا اللہ مومنان مسلمانان خلق دوکا کڑو وی لوٹل عزت او دمال نے اخلاص کو یا اللہ دا مسلمانان و ملگرشا یا اللہ دا مسلمانان و حفاظتو کا یا اللہ عوام و تا مسلمانان و تا زڑکی واچوا چی زمنگا درس قرآن آوری زمنگ بیانات آوری دا بغرز خبر آوری اے اللہ ټول مسلمانان دا قرآن و دا سنت صحیح گروی دا جوڑ کا یا اللہ چی چوک پا پیغمبر باندی دروغ ورطڑی ورطڑلی دی یا اللہ دا خلق دا دی دروغ و نمنا کا یا اللہ منگ تا دا صحیح سنت و تابداری نصیب کا اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار